هلا قد شاكي تونو ولو او قد شاكي تونو سموهي بس شاد تورشا خو غورا سوكتي نالك امرا تورشا زخبله يري جما مرا سم نشتري دم ولا رغل يوغن تو غورا سوكتي ترازا دا سكار كو دوڑ پيو زي ور درازا درازا سناولا نن تو سوكم نشتا سوق نشته نه تو سوق نشته نه گیر پچه واره یا هاو کنه یا و ده ماشو موازو نه دی ده همان ده بیره واسه کاره بیره نه دی ها بیر بیر دی خود دی گیر خوی بنده یار نو گره گیر مخش بنده اوازو نه خودی سیر نراز یار دی سیر نواز نالو ترازه آل شو څنګه مو یاره ولې منه کنه څنګه پریم می درس راو و خدای ظالما دم ولم تار اوستي او بیا م یاره گئے خدای دې قرانه کدا سپرینګ سو کیدا څنګه خلاص سو یاره کمره یا دینه دې زړه وستی وي نم مړه سړې سم نشتا دا هم تاسو نه یاره وکړه پری دې مړه یاره دې وکړه وکړه مړه دا سپرینګ بیا م کو یار دا سپرینګ سو کیا راځه مړه چې سو سدی مړه راشه دی خو دلته ګوډاګې ولې ده کنه چې مخ مې ورپسې وړل به غیب شو د څه ګوډاګې دی ګته نو به ګوډاګې نه خدای دې قرانه کې انسان سال یو سره پرنګ کیږي سل ځل نه تمونه به کو پان جوړ کړی دی والله که پرنګ کوم دروغ نه وایم پرستیانو مولې ده ډیره خطرناک لو به ګوډاګې وا ز مړه اوس ولا غانم پکې سٹارټ کړو ځه نه یاد شته وې مړه تم دې خبره کړې رالي ز ور ز مړه کوم خوب غره خراب کو کور دې ځل در سره پرنګ نه کو تاسو مسمانه مننه کنه اوس ز نه لاړ ز ور زاړو منو نه خانه وای سخانه پاسګه سخانه سدی پاسګه سدی څه شه دی سدی ته پاسا یا خدای پاک بیا سدی څه شه دی تر ازه سدی سدی مړه سدی څه شه دی نو ته بره راوخه چې سدی بل څه شه دی مړه سشوی برا روخی جسیدی برا در شما سری تو از خوبان دارا منزی با سبرو کا منزی با سچن لیوان خطای روخی منزی با دوزن را تا استا کلو چی برا روخی نا ما هونه دی کړی مړم تا کولو کنه ما کله کړی څه چل خوب دی ولې دوک څنګه یار داسې چلو ستا وزن کنه راته وای چې راش سره د خایم چې بهر وروتم کنه وای بر راشه بر ور پسې وختم کنه چې ما مخ نه وکړو بر گیټ بندو یار ستا پرنګ وزن او یار ته دوه بجو ته ګور خوب دی ولې دوک څنګه والله کمه خوب کړی په خپل وګونو باندې ما ورګو ګور زما خو دې نه منل کنه اوس خو دې ووري دوکانه او کنه بالکل په خپل وګونو مې ورګو اوس پسې کو داسې چل کنه زما په خیال دې کور نه د اتمه اوسم نه ختم شوي په دې کور کې د اتمه اوسم شته ده سناولا یو کور ته کې आवाज یوته ده ازا سناولا مرا ولو او راځه چې وځو راځه
نو دا بره ختلو او غي نه پسې حالت داسي او بالکل د دې پسې چل کی اوسا الله بخير الله بخير پیر سیو جی تیر زل پدی ماشوم باندې پیریان لاغلو اوس پدی باندې سایه راغله دا او ډیر غټه سایه دا نو ر دې سایه با اخر څه حلوي الله بخير کی خود ته چاوی جته نیمه شپه برا کی چا پته نشته ر برنه چې سینه را کوش بجړکو جړکو باندې درس چې دل درا پریوتو او زه تاسو پسې درالم هیڅ غمونه کوي زور سره خبرې کومه دا خبرې نشي کولې کنه تاسو به فکر شي زور سره خبرې کومه تفاصا لکه تاسو غوړې د دینه زه ته نو رس نه غواړم زه ته سره خپل کور غواړم ما ته دا خپل کور زر تر زر خالي کی ولې دا کور ستاله ما سره ډیر ظلم شوی دی دسه ظلم زه خپل میرانې مو ډیر په بدر دی وجلې یم تو ساخر د دینه څو غواړي زه ته نو رس نه غواړم ما ته د خپل کور خالی کی دا کور بدر ته خالی کی خو بیا باندې لیک نه پاسي بالکل به ته پاسم او کچری دا کور را ته خالی نه کو نو زه به دې ته نور ډیر نقصان و رسوم دار سره زما وعده ده چې سبا به دا کور ته خالی شي صحیح ده وعده ده وعده ده دې لیک نه پاسي راسینه خې او زه خو خېم اول دا اوس ټیک شو ما ور سره وعده کړی دا تاسو دا سکارو کوي بل سار سار کې دا کور خالی گئی او دې کور ازي صحیح دا زه سره موږ دا کور خالی کو صحیح ټیک دی نه Thank you.